अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i व इमामिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल रब्बुकुम उदूनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून जहन्नम दाखिरीन। वक़ाल तआला बलिल्लाह फ़अबुद वकुन मिनश शाकिरीन। वक़ाल तआला वइज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दावतद दाई इज़ा दान। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अद्दुआउ मुख़्खुल इबादह। वक़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम अद्दुआउ हुवल इबादह। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इंतहाई काबिल इज़्ज़त काबिल एहतराम ज़िक़दर उलमाए किराम तुलबाए इज़ाम और द ज़िल्लत सवाबे द इलाक़े यार हुसैन और द गिरदो नवाह न रागली ज़मा इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम। स्तासे पदे खैस्ता और खुंदवर प्रोग्राम के ननबिया यौज़ल मोक़राला चिमंगा तासे द कुरान करीम पदे मजलिस के राजमयू और द लरी लरी ज़ैनुना तासे पडेर तादाद सरा दे ज़ैता राजम शवी है। ज़दुआ गोयम ची अल्लाह दे माला द हक बयानवलो सही सही बयानवलो तौफीक राकी और बाद दागे न दे अल्लाह मा और तासे टूलु लपागे द अमल तौफीक राकी। दी दुनिया की च मखलूक च दे दा मोहताज दे अगा बादशाह दे ओ का गदा दे अगा वजीर दे ओ का मुशीर दे अगा नबी दे ओ का वली दे अगा जिन दे ओ का मलक दे अगा मोहताज दे बादशाह प बादशाहे के मोहताज दौलत प दौलतमंद के मोहताज प दौलत के मोहताज क फौज ते गिर चापेरा दे कमांडर दे आर्मी चीफ ते मोहताज दे
داسې څوک نشته چې هغه محتاج نه وي. ها یو ذات ته چې هغه د احتیاج نه پاک دی او هغه د چا ذات ته اوه الله دی. هغه څوک دی؟ تاسې به داسې اوده نه کښېنئ ښه. ما ته پته د یخني دا څادرو کې تاسو لاسونه په ترخکونو کې ټولو داسې یخي دي او بیخي چې دی لکه رپېږي. نو ګوره څادر خو ما هم غورځولی دی نو لږ به راته ویښ کښېنئ. صحیح ده عزیزانو؟ قرآن سوئی اللہ ہوئی یا ایوہ الناس انتم الفقراء الی اللہ. اے انسانانو، عربی کا جمعی مالدار یو کا غریبانان یہ زوانان یہ یو کا بوڑھاگان یہ صحت مند یہ او کا بیماران یہ انتم الفقراء الی اللہ. تاسے ٹول محتاج یہ حاجت مند یہ ضرورت مند یہ الی اللہ اللہ تا. واللہ هو الغنی یو اللہ دے جغد چا محتاجا نہ دے. الغنی بے پرواہ دے د چا پرواہ نشت دے. د چا د طاقت پرواہ نہ لری، د چا د شہرت پرواہ نہ لری، د چا د دولت پرواہ نہ لری. سوک پا اللہ باندے زور او زبردستی نشی کولے. باقی تمام کائنات انبیاء دی، اولیاء دی، اتقیاء دی، اصفیاء دی، علماء دی کہ ہر سوچی دی دا فقراء الاللہ دا ٹول چاہتا محتاج دی. اللہ تا محتاج دی. واللہ هو الغنی یو یو اللہ دے چی اغا بے حاجت دے، اغا بے پرواہ دے، مستغنی دے. اللہ اکبر. او قرآن بالمقام کی ہوئی قل هو اللہ احد اللہ الصمد. قل اویا اللہ احد چی اللہ ایک یو دے. آغا اللہ چی تاسی تپوس کوئے، چی تاسی نصب معلوم ہوئے، چی تاسی صفات معلوم ہوئے. آغا اللہ ایک یو دے. اللہ الصمد اللہ بے نیاز دے. اللہ الصمد اللہ بے حاجت دے. او پا اردو کے شاہ عبدالقادر محدث دہلوی رحمہ اللہ پا موضح القرآن کی ترجمہ کرے دا. ثوابے والو یا حسین والو توجہ کئے سوئی اللہ الصمد وی اللہ نرادھار. پہندی یو لفظ راغستے دے شاہ عبدالقادر وی چی اللہ الصمد اللہ نرادھار. نرادھار زین چی دا نرادھار بلا ستا ہوئی. حالانکہ پوردو اگا پویو وی پا جیل کے ماں قرآن میں لاس کرے ماں وی دے جیل کی بدچانا تپوس کو ماں خوی چے کاتا میں پا جیل کی دا ہندوانو یو پنڈت عمرہ غلے دے قید دے. لاڑ مغا تماوے اے پنڈت جی ہندو ستا سے پا ہندی جبا کی نرادار تا سے چاہتا ہوئے. اگر آتا ہے ولی ستا پا دی کس کار دے ماوی زمان پا کیڑے لوئی کار دے تو خو میں پویا کچی نرادار ستا ہوئے تا سے. نو آگا وی واورا زمان پا جبا کی منگ نرادار آگا چاہتا ہوئے. پا کلی کی پا محلہ کی پا علاقہ کی آگا کست نرادار ویو
چې ټول کله ټول محله دغه محتاج وي او هغه په محله کې د چا محتاج نه وي. عطا الله شاه بخاری وې ما داسې سر خوځو چې زار شم ستا د کلي نرادار بسوي. واقعي چې نرادار یو الله دی چې تمام کائنات دغه محتاج دی او هغه په مخلوقاتو کې د چا محتاج هم نه دی. انتم الفقراء الى الله، تاسو ټول الله ته محتاج یې. نو چې محتاج یې نو بیا دې ورته حاجتونه پیش کا. چې الله ته محتاج یې نو حاجت ته ته بیا پیش کا کنا. بیا اوه کنا الله دام حاجت ته دام حاجت ته یار حسین والو دې خبره ته لغوه کېده چې مخلوق ټول محتاج دي. سدي ستاسو غوږ دی او که زما سے غوږ دی؟ مخلوقات ټول الله ته محتاج دي، حاجت مند دي. نو چې مخلوق حاجت مند دی نو حاجت روا څوک دی؟ چې مخلوق حاجت مندی نو حاجتنا سر کولو والا څوک دی؟ چې مخلوق حاجت مندی ضرورت مندی نو حاجتنا ضروریات پورا کولو والا څوک دی؟ نو بیا څومره بې وقوف هغه انسان دی چې هغه په خپل هم حاجت مند دی او د بل حاجت مند نه سوال کوي. نو چې ته حاجت مند دی هغه حاجت مند دی، بادشاہ حاجت مند دی، گدا حاجت مند دی، فقیر حاجت مند دی، وزیر و مشیر حاجت مند دی. نو د حاجت مند نه سوال مکوا، سوال دا آغا چانا ہوکا چی آغا حاجتونا پورا کولو والا دے او حاجتونا پورا کولو والا یو اللہ دے. منما چی اولیاء دیر برگزیدہ انسانان دی خواہورے دا تمام کائنات اولیاء را جمع کئے نظمہ دا پیغمبر دا یو ادنا صحابی مقابلہ نشی کولے. یو ولیتا چې سل کالا زر کالا ناسی اللہ اللہ کئی او دسترگی دا رب برابر دا اللہ نا فرمانی نا کئی. زر کالا پس چی دا تا یو مقام میلاویگی، دا مقام دا نبی صحابی تا دا پیغمبر پا مخباندی یو زل نظر اچولو سر میلاوشی. نو دا کائنات تمام ولیان دا جمع کی دا صحابی مقابلہ نشی کولے. ہم دغه شانتی ټول صحابه که راجمع کئ نو په انبیاءو کې د یو نبی شان مقابله. دا د عقیدې خبره یاد کئ د نبی شان ته نسی رسېدلې او بیا نبیانو کې د الله کلیم دی ډېر لوی عظیم دی. موسی علیہ السلام د مصر نه روان دی، سړی په سوک وجلی و. څه بس یو بدماش روزانه به د خار کې غویمه جوړه کړې وه. الله کلیم زم یره ساجیبه پیغمبرونو پهلوان پیغمبر چې یو څوک یې راواچو فوکزه موسی فقضا علیه وسایت یې ایستلی نو بس هلته فیصله وشوه د موسی علیه السلام د قتل. یو کس راغی موسی وباسه ځان دې ځای نه، ستا د قتل فیصله شوې ده. د الله کلیم روان شو وکې دی اوس زی روان دی په یو منډه په سونو میله لاره اوې وهلا ورسید مدین ته. د مصر نه کوم ځای ته ورشئ لږ تاسو میپ کې نن سبا خو ګوګل هر څه ښیي وګورئ چې څونه فاصله ده. بې د سورلۍ اوخ نشته دی، اس نشته دی، پیادلې دا لاره وهلې ده. او دا هم نه ده چې په یو پلاننګ سره تللی زه مړه په سفر وزم خیر دی څه روټۍ موټۍ کېده څه جیب خرچه راواله خوراک نه بھائی دقه سې چې څنګه ته سړي ویلې وباسه ځان. بس روان شوی دی، لوګي تندې برداشت کړي دي او روان دی په یوه منډه. ورسید مدین ته، چې مدین ته ورسید ګوري سړی زری زری دی د ونو پاڼې
سانګي خړلې دي داسې گزاره کړي دا چې ورسید نو ګوري په یو ګودر باندې خلق لګیا دي خپل ساروي وبکي سکي ساروي وبکي د یو بل نه مخ کې کیږي چې را دي ګودر ته زما دا غړي بيزي او خان مخ کې شي خو چې داسې وکتل نو یو دوجی نه کوي ولاړې دي پیغله هغه سکي هغه خپل ساروي من کوي قرآن داغا الفاظ ذکر کړی دي ووجد من دونهم امرأتين تزودان قال ما سما خطبكما موسی علیہ السلام چې وکتل دو جنہ کوي هغه خپل هغه ساروي شاته شاته ټیلوي د الله کلیم را پاسې دوی دا تاسو لولې ما خطبكما تاسو ولې داسې شاته کېږي په دمه ولاړې لره نو غي سوي قال تعالى نسقي حتى يصدر الرياء وای چې موږ تراغه پورې ساروي نو بکو سو پوری چې دا نارینا لا نړشي چې نارینا لاړل بیا به موږ خپل ساروي وبکو بیا به واپس کیږو او الفاظ مختصر خپل عذر هم پکې پیش کو چې وا ابونا شیخ کبیر اسنه راغلی په شوق باندې پلار زمنګ بوډا دے مشر دے ډیر بوډا دے هغه نشی راتله نو مونږ مجبور نور نارینا نشته نو زکم دا ساروی راويستي د الله کلمه ښا را پاسه فسقا لهما هغه ته ودرې گئے دا هغه ساروی د الله کلیم پخپل او بکړل دلته سیرت لیکي چې هغه یوازې ساروی مو بکړه الته بل یو کې پاغه باندې یو غرګه او غي سیټوم کو ساروی ول او بکړل د رخصت کړي مادا ویلیو نبی دے کولی دے نو چاہتا محتاج دے یہ خبر اللہ دون قصہ کوما نو چکلے ورل ساروی اوبکڑل نو قرآن سوئی ثم تولا الى الظل بیادے را واپس شراغ سوری تا غرمو کنا دنور نیزان بچ کو سوری تا راغے داسې یوونې لاندې کېناسته ډډه یې ووهله هی هی ستړی ستړی پیغمبر وږې نهر پیغمبر خو زار د هغه د غیرت نه شم چې که بل څوک وی سړی زه ځان له ستړی زرې زرې یم څو کسان راولي چې ما چاپي کي دی له به زه څاروي اوبه کوم زما شیخ اکثر وی غیرت بھی تو ایک چیز ہے جہان تگو دو میں غیرت بھی تو ایک چیز ہے جہان تگو دو میں پہناتی ہے درویشوں کو تاج سرے دارا غیرت ډیر لوی شی دی دا د فقیرانو په سر باندې د بادشاہي تاجونه په سر کې غریبانانو لا ساروی ولو بک راغ سوری تنسوی قرآن دے الفاظ توقیر فقال نو د الله کلیم سوئی رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر رب اے زما ربا لفظ دا رب استعمال کو تربیت نہ دے رب وئی آغا ذات تا داد تربیت نہ دے تربیت وی انشاء الشیء حالا فحالا الى حد الکمال آغا ذات تے اللہ آغا ذات ترب ویلی کی گی چی آغا سیڑی بسیڑی طبقہ بطبقہ سٹیپ بائی سٹیپ دے انسان تمام ضروریات مخلوق پورا کئی او آغا حد کمال ترسئی تاسے غور کڑے دے کل د مور په خېټه نو مور ته پته نشته دی خېټه کې څه جوړېږي پلار ته پته نشته دی چې په دې کارخانه کې څه تیارېږي لګیا دي خو چې کله دا انسان پیدا شي نو رب څه کوي خېټه کې نو د نامه په ذریعه دله روزي ورکوي د خولې په ذریعه نه په کومه ذریعه د نامه په ذریعه چې څنګه پیدا شي
نو اسپتال والا یا هغه دای اما دلته ته سوې داینا وته وی کنه نو داینا چې هغه ول نوم کټ کی چې کټ کی د چغي کی چې الله زما خود روزي ولا روا دایره لوم بند کړ خلک را پاسي وی کنه یاره زما روزي چا تعویزګر بند کړي دا پوه شوي چا تعویز کړل به زما روزي صدا زم ګلا تعویزګر د چا روزي نه بندول شي نه ارتول شي او روزه ورکولو والا څوک دی الله دی دا اوس بل طرف ته زمو وخت نشته نو دې جاړي چې الله د روزه یو لار دا یوم بنشوا الله وی غم کو بندا زمانم رب دې چې یو لار بنشوا ګورا استاد مور د سینو نه می دولار د پيو روان کړي یو لار بن نو د سینې نه دولار کولاو شي خراس کا مزیدار نو دے کال دو کالا دو نیم کال پوری لگیائی دو مور خواروی خمزیدار پیورت میلاویگی تمام ڈاکٹران وی چی دا دین زیاد صحت مند شے دا بچی دا پارا بل نشتے خو چی دو کال پورا کیگی موری بیا دا خوان صبری چاچی ودونا کڑی دیو بچی دی کنا دی خپوئی دا دیر گران وخی موری هم پریشانی زکا معشوم جاڑی پلاری هم پریشانی نور سشے نخوری و بس اقا پی واری جاڑی او دے پا زبان حال سر داوی گویا اللہ دروزی یو اللہ روا بندے کڑا تا دو کولا اکڑے مور پلار را اولگی دا آغا دوالے امرال بند کڑا اللہ وی غم کوا زمانم رب دے چی یو اللہ ربندوا ما دو کولا اکڑی چی دوی در لبند اکڑی ما در لسلور کولا اکڑی انزلنا من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم اللہ اکبر باران راو راو میوی راو خیجول فصلنا غنم راو خطل جوار راو خطل ان لكم في الانعام العبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرس ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين میوی ام خورا د سارونا تازه پی می دل جاری کړي د غومسکا او غوخي خورا تازه غوخه خورا دا تمام روزه دروازې می در لکولاو کړي خو بندا اوس شرط داده چی یو لار بند دو می ازاد کړي دو د روزه لار بند مسلور می در لکولاو کړي اس شرط دادے ساپ دستر خان دے پا زرگاو خوراکو نا پراتے خورا چی اخوری نو بلی صرف دمر دے چی آخر کی ویا الحمدللہ دا اللہ مناسب صفتون چال ردی دا اللہ مناسب تعریفون چال ردی خالص اللہ لردی دا اقرار کا وبیا او جن زما د قرآن او زما د نبی د سنت مطابق تیروا نو کله چې دې تیری بوډا کیږي رو رو کمزور کیږي بیا هغه ورځ راشي پکټ کې پروت دی چا ورته زمزم نیولې دي چا ورته دوی نیولې ده څوک ورته یاسین وي او دې په غرغرې کې مبتلا کیږي خلک وي الله د مرګ وخت زمزم ورله ورکې خوله وچه شوې ده څوک وي الله د دم اوبه ورله ورکې خدا اوبه په کته نزي چې دې سا اخلي بار راضی او دن نزی یو خر شور دا سیدا معلومی کہ زما وقت پورا شو بس توجہ پورا شیستا سو کنا سمیوی ہاں ماوی د روزه یو بند لارا دوی سینی کولا وکړي دو بنشي
سلوری کړي ډېری کړي ژوند د قرآن مطابق تیروا خو چې کله مرګ راځي مرګ چې راشي نو د انسان گویا په زبان حال دا وي چې الله مرګ خو هغه څلور واړه لارې هم بند کړې نه خوړی شي نه سکلی شي نه پیسکلی شي نه روټۍ خوړی شي نه میوې خو دلته الله څه وایي چې بنده واوره چې ستا د روزۍ یوه لاره بند وه ما دوه کولاوې کړې وې چې دوه بند وې ما څلور کولاوې کړې وې اوس دې که ژوند زما د قرآن مطابق تیر کړی وي نو ما درله څلور لارې بند کړې ما درله د جنت اته دروازې کولاو کړې رب آغا ذات تے دا حالاً فحالاً پا ہر لمحہ پا ہر حال کی دا انسانانو ضروریات پورا کئی نو دی ٹیم کی موسیٰ علیہ السلام دیر لوئی حاجت مندے دی ٹیم کی موسیٰ علیہ السلام دیر لوئی ضرورت مندے دا سورت و نہار دے نسوئی رب انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر اللہ کنند سے خیر سروٹے راولی گلا نو زدیر محتاج ما دے دا اللہ کلیم دے نبی دے خود چاہتا محتاج دے روزی چاہ نگواری رزق دا اللہ نغواړي رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر نو بیا دا رب عطا تا گورا کنا چی اوی وی اللہ حاجت مندم ضرورت مندم فقیریم اللہ نو اللہ وی اے کلیمہ تا خروٹی غوختلی وا خو ما در لے انتظام سیوا کڑے دے ما در لے در روٹی پخولو والے انتظامم کڑے دے تا یواز روٹی غوختا وست اللہ روٹی پخولو والے ہم ملاویگی نو بلک ساتھ نہ رہتے رشے چی اگر دو جنکو کی یور آلا پاگر دو کی یور آلا قرآن وی فجاءت احداهما تمشي على استحياء اے یار حسین والو دا قرآن دا دے کمال نہ ڈکی جملے تا وکی دے سوئی اللہ جاءت احداهما تمشي على استحياء فاغدو کی یورالا خزار شم دا جنکی دمر حیاداری وی چی اللہ دا غید پارا لفظ استعمالی تمشی علی استحیاء دی پا حیا باندی را روانے وی دای ندی ویلی چی دا حیاداری وی دی دا پارا بل لفظ استعمالی گی دلتے دا حروف جارونا علا ذکر کو چی علا دا استعلا دا پارا رازی او زمان شیخ القرآن مولانا محمد طیب طاہری حفظہ اللہ مانا کئی درس کے سوئی وی دا جی نئی چرا روانوا نو تمشی علی استحیاء دا دمرا حیا داروا چی اللہ وی لکدا سے چی دا دا حیا پا سورلی باندے سور را روانوا دا حیا دا دی دا پارا سورلی گرزے دلیو دا بری پیگویا اللہ حد دے تمشی علی استحیاء پا دی جملہ کیم یو کمال لے اغبا در ترستم دارالا موسیٰ علیہ السلام توی رازہ زما پلار در تا آواز گئی موسیٰ علیہ السلام لار ستڑے زرے زرے اور اسے دا پلار توی بابا دل اجرتم ورکے تالم یو مزدور پکار دے نو کتا چرتا پا اجرت سوک ساتے نو دے ٹکتے دو خبری دی دکے یو قوی دے یو امین دے طاقتور دے او امانتدار دے سا نو چکتا ملازم ساتلے اگر ټول رز اخپی راکاگی خوزیدو نہیں نو ہو چٹی دا پاگا سوک سکئی دا سندہ او چکا دیر قوی دے کار کئی خوچی امانتدار نہ دے
ته 15 منټو د پاره دکان نه خوکیږي بس غلی ته لاس رسولې نو په داسې و بیا سکای نو د داسې کس ساتلو د پاره به یو کس بل بیا ساتي چې هغه د تګوري دې په نظر کې ساتي نو څومره خيار زنانه ده لار ته وی کساته نو دو خبرې د کړي طاقتور دی امانتدار دی تاسو به چې هغه ته څنګه پته ولګي چې طاقتور دی او امانتدار دی په یو نظر لیدل او التپلار ته دا سفارش کی طاقتوروم دی بھائی د طاقت اندازه خداغه بوکې نه ولګي دا چې څنګه اوپر ایستلې څومره طاقتور او دا امانتداري نظر اندازه دین ولګولا چې د الله کلیم ورته وی تب مخ کې نزه ته مان روستو راځه مخ کې بززم چې کم طرف ته تاویدی تب کانه گزارې اسنه چې زما نظر ستا په پړکو باندې ومونه لګي په پوند ومونه لګي نو چې یو سړی په نظر کې دومره کنټرول لې نو چې دا امانتدار دی دا نه د چې ارزه کې سترګې سره نه امانتدار نو چې ورسېد نو هغه ورته وی قصه ورته وکړه بیغمه شخلاص شه د ظالمانانو نه زما اراده ده دا یو لور د په نکاح کم خو یو خبره ده څه بیا خبره ده دا چې تب ما سرا علا انت اجرنی سمانی حجج اتکال بما سر مزدوری که سو کالا او کلستی پورا کړنو دا بستا د طرف نه نو موسی علیہ السلام اتکالا یا بعض مفسرین وی داغه د شان لایق خدا دی چې هغه با لس کاله پورا کړي نو لس کاله تیر کړل دی یوی جنې تا کنه ویلې پرې د سړیا ستړي زری زری راغلم تختې دلې د مصر نه اوس بل لس کاله دی ته تیرو مخزان له بغرزي د جنکې نورې لګي د مصر یو عالم وی ز په دې سوچ کې چې د جنې کې څه کمالو چې د الله کلیم ورته 100 کاله تیرې لس کاله تیرې وی ما ډېرو قتل تفسیرونه کې کچا سلی کلی خو چې ما او قتل قران داغي خایس حسن و جمال نه ذکر کړي چې خسته ډېر وا قران داغي وخت نه ذکر کړي چې خته داسې سترګې داسې قد دمر دنگو دا سوا دای ندی ذکر کړي وی په یو نتیجه ورسیدم چې دا الله کلیم پاکیزه پاک باز انسان چې دیتا لسکالتی رولل نو د دې صفت چې قران ذکر کړي دي چې دا ډیر حیادار وا دې کې صفت د حیا او حیا یو داسې صفت ته چې په بدرنګ کې حیا راشي هغه خيسته کی او چې خيسته به حیا شي د بدرنګ شي خایس خود حیا ده صحابي سوئی وی د الله حبیب نبی علیہ السلام د پیغلی جنې نه زیات حیادارو څومره لوی صفت ته نو ما عرض دا کاو چې انتم الفقراء الى الله تاسو الله ته محتاج د الله نه غواړئ هغه ضرورتونه پوره کولو والده انبیاء خپل حاجتونه الله ته پیش کړی دي ګورئ چې چرته قران ولټای یو نبی داسې نشته چرته چې نبی خلقو لاوي نزاری الله تکي لکو شای چې کوي نو یا وی ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين کنوح علیہ السلام ته ګورئ نو سوې رب انی مغلوب فانتصر کہ یونس علیہ السلام تا گو رہے نو دمائی پا خیٹا کسوئی لا الہ الا انت سبحانک انی
कुन्तु मिन ज़ालिमीन। ए अल्लाह मा सरा असबाब द निजात कम दी दे के मा सरा द बच कवलो असबाब निश्ता दे। और ए अल्लाह द मई द खीटे ना द मई द खीट त्यार दा द उबो त्यार दा द वरियज़ो त्यार दा द शपी त्यार दा खो ज़मा दा अक़ीदा दा चे पदी दुम्र त्यारू की ज़मा आवाज़ और दलो वाला सूख दे यो अल्लाह दे चगे अल्लाह तो वही और चे गूरे नो अयूब अलैहिस्सलाम अल्लाह तजाड़ी चाहता अल्लाह तजाड़ी उगुरे इब्राहिम खलीलुल्लाह अल्लाह तजारी कहीं और सोई ए रब्बा बल्कि प्लार तो वही चे प्लार जाता चे चाहता लिया कना टिटीगे रा टिटीगे दे न आउरी न लिदेशी न कतेशी न दिस पकार रातलेशी राश जमा रफ्ता रफ्ता ज़खुता आगा अल्लाह तबलवा इन्ना रब्बी लसमीउ दुआ दुआ गाने और दलो वाला सूख दे। अगर वही अल्लाह वही अल्लाह खलील वही जमा रब दे दुआ गाने और दलो वाला औ द नबियानो सरदार दे सैयदुल अंबिया इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम चीज दाग गुंदे खैस्ता बल निश्तरे दाग गुंदे जमाल वाला बल निश्तरे दाग गुंदे कमाल वाला बल निश्तरे मनमा चे अल्लाह कमालात नूह अलैहिस्सलाम लवर कड़ियो अल्लाह कमालात आदम अलैहिस्सलाम लवर कड़ियो अल्लाह कमालात यूसुफ अलैहिस्सलाम ला मूसा अलैहिस्सलाम ला ईसा अलैहिस्सलाम ला यूनुस अलैहिस्सलाम ला इदरीस अलैहिस्सलाम ला कमालात वर कड़ियो कोई शायर वही लिकुल्लि नबिय्यिन फिल अनामे फजीलतुन लिकुल्लि नबिय्यिन फिल अनामे फजीलतुन व जुमलतुहा मजमुअतुन लि मुहम्मदी। अल्लाह हर यो नबी ला कमाल वर कड़े यो खूबी खुद तमाम नबियान खूबियान राजम कड़े और मोहम्मद रसूलुल्लाह अलैहि वर कड़ीरी दुमरा कमालात वाला पैगंबर शायर हुई हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बेजादारी हुस्न यूसुफ दमे ईसा यदे बेजादारी आंचे खूबा हमादारंद तू तन्हादारी ताले हुस्न दा से दर कड़े रे खाए से दर लद्दा से दर कड़े रे उम्मुल मोमिनीन सिद्दीक़े कायनात हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा त्यो सड़े तपूस कई च कुरान खो द यूसुफ अलैहिस्सलाम हुस्नुम जिक्र कड़े रे च कला द मिस्र जी नकोर तो कतल जनाना नु वक़ताना ऐदियहुन्ना ला सुने प्रेकड़ोई हाशा लिल्लाह मा हाज़ा बशरा इन हाज़ा इल्ला मलकुन करीम। दाखो इंसान न ख़कारीगी दाखो यो मुअज़्ज़ज़ मलाइका ख़कारीगी दुमरा खायस वर कड़े रे नो उम्मुल मोमिनीन वही लवामी ज़लैख़ा लौ रअयना जबीनहु लवामी ज़लैख़ा लौ रअयना जबीनहु लअसरन बिलक़त्इल क़ुलूब अलल यदी। ओ तपूस को उनकी आवारे जनानो खो यूसुफ अलैहिस्सलाम लिदले हो पूरा लिदले हो का आगा जनानो जमा हबीब पूरा नवे लिदले सर जमा द हबीब तंदे ओ जबीनी लिदले वे नु गोते खु प्रेक दा चगीबा सिनी ओ जुना कटकड़े वे। और जमंग द पंजाब यो बेहतरीन खतीब बखपल अंदाज के दावे गोरे यूसुफ अलैहिस्सलाम ते लिदले ओ खायस ने मुतासिर शवी वी गुती कटकड़ी वी खु ईमान नो रावले और जमाद हबीब हुसन दासे हो चाची लिदले दे अवली ईमान रावले दे ब्याह पगोला में की सरू न कटकड़ी दी महाराज में दा कहो चिद्दा दुम्र लोए कमालात वाला पैगंबर सैयद अताउल्लाह शाह बुखारी रहमहुल्लाह वही
وی چې د پیغمبر د حسن تګورم جمال تګورم کمال تګورم چې حسان را پاسی او سوی وی ما ان مدحت محمدا بمقالتی لكن مدحت مقالتی بمحمدی وی ز په خپل شاعری د پیغمبر تعریف نکوما زما شاعری بسئی زما د شاعری د وجه پیغمبر ته کمال نه میلاویږي پیغمبر په خپل دومره کمالات ته چې زما د شاعری نسبت پیغمبر ته وشي نو زما شاعری ته په کمال میلاو شي وی ز چې ګورم د پیغمبر دی حسن تا جمال تا کمال تا ګورم زړه می غواړي چې سجده ورته وګم سترګو ته چې ګورم نو زړه می غواړي چې سجده ورته وګورم لاس ته چې ګورم چې اشاره کوي سپوږمۍ دوه ټوکړې کېږي زړه مې غواړي چې سجده ورته وکم خو چې ګورم چې دا د خوبیانو او د کمالاتو نه ډک پیغمبر په میدان بدر کې الله ته په سجده دی او جاړي ربي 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 کوي زاری کوي نو ما ته زړه وی چې عطا الله تو ما غزات ته ټیټ شو سجده وکا کم ذات ته چې د کمالاتو ڈک محمد پر سجدہ کے پریوتے دادا غم عجیزی واغ اللہ تا محتاج دے او پا دا غزارے کی تاسو اوہد کے سوئی اللہم منزل الكتاب و مجری الصحاب اللہم منزل الكتاب و مجری الصحاب حازم الاحزاب احزمهم وزلزلهم وانصرنا علیہم اللہ کتاب نازلولو والا اللہ وریزی چلولو والا خورولو والا لخکرو لشکس ورکولو والا اے ربا احزمهم دیلنن حزیمت ورکی شکست ورکی نظمہ مدعا ثابت شوا چی دا کمالاتنا ڈک پیغمبرم چاہتا محتاج دے او کدا محتاج گئے نا پاک دے نو یا حسین والا سوک پاک دے واللہ هو الغنیو دا سے پاک دے چکہ دا ٹول کائنات داغا تابیدار شی یو امنا فرمانا نہیں نو داغا پا بادشاہی کسا اضافہ او کدا ٹول باغیان شی نو بیا ہم داغا دا بادشاہی کسا فرق دا خونه دو عوام ٹول بل طرف تا شو زمان کرسے پا خطرہ کے شو یا دے طرف تا شو مضبوط شم داغا بادشاہی دا سے وسع کرسیہ السماوات والارض عزیزانو دا سے طاقتور ذات داغ تعارف کولو والا کتاب قرآن دے سدے زب سے تعارف حکم بل بے سو کی مولا و پیر بے سو کی کد اللہ تعارف واڑے اللہ اخپل تعارف پخپل اکڑے دے پخپل قرآن کی جزا سوکم ما تب سنگ رازی ما نب سنگ واڑے عزیزانو زړه مې غواړي چې ما نورم خبرې کړې وې خو په منګه هم داسې ال سار عالم جګنات ته هلته بیانو ماسپښین نه لاړم پېښور ته پېښور نه دا د دلته رالم او سار زما بیان په بکر کې دی نو زمونږ هم ځان له یو طرف ته منډي او زمونږ بهترین جید عالم دین فضیلت الشیخ حضرت مولانا سمیع الحق پېښوري سے هغه په بل طرف ته دا حل زلی صرف د دې د پاره دی چې د الله د قرآن آواز د الله د توحید دا پیغام خور شي د قوم ته ورسی د دې خلقو تعلق د الله سره پیدا شي د الله یووالی ومني بس په دقه یو چغه روان یو نو دې کې تاسې به مرسته کوئ که نه به کوئ لاس پورته کوئ بس تمام به کېنئ د مولانا صاحب به بیاني او زه به اجازت غواړم السلام علیکم